اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په ننني لیکچر کې به موږ د کلاس 9 میتھمیټکس ایکسرسایز 1.4 وو نمبر کوېسچن سالو کوو. په دې کوېسچن کې دوه میټریسز راکړي A او B. وایي آیا AB د BA برابر دی یا نه دی. موږ به AB معلوم کوو او بیا به BA معلوم کوو. که چېرته د دواړو نه یو شانې میټریسز رالو نو موږ به وایو چې AB د BA برابر دی. که چېرته میټریسز ته بدل رالو موږ بیا دا ویلی شو چې AB د BA نه دی برابر. ټولو نه اول AB معلومو. AB چې معلومو نو A له به په B کې ضرب ورکړو. اول به A میټریکس ولګو کوم چې موږ ته په کوېسچن کې ګیون دی، ملټیپلای بای بیا به B میټریکس ولګو. A چې د B سره ضرب خوري نو د A هر رو به د B هر کالم سره ضرب خوري. او دا موږ الریډي په سیکنډ نمبر لیکچر چې کوم د ایکسرسایز 1.4 دی دویم نمبر کوېسچن هلته موږ هغه تفصیلا دا موږ څه کړلي ډسکس کړلي. نو AB به برابر شي -2 به د 1 سره ضرب وخوري +3 به د 2 سره ضرب وخوري. فرست رو فرست کالم به ضرب وخوري. بیا به فرست رو سیکنډ کالم وخوري نو -2 به د -1 سره +3 به د 4 سره ضرب وخوري. بیا به سیکنډ رو فرست کالم ضرب وخوري نو 2 به د 1 سره ضرب وخوري -1 به د 2 سره ضرب وخوري. او بیا چې سیکنډ رو سیکنډ کالم ضرب وخوري نو 2 به د -1 سره ضرب وخوري +-1 به د 4 سره ضرب وخوري. -2 چې د 1 سره ضرب وخوري دی نه -2 راځي. دغه شان -2 او -1 چې ضرب وخوري دا څه راځي دی نه +2 راځي. په دې ځای کې -1 او 2 چې ضرب وخوري دی نه -2 راځي. او 2 ملټیپلای بای -1 نه -2 راځي. -1 ملټیپلای بای 4 نه -4 راځي. نو AB به برابر شي -2 + 6 +2 + 12 2 + -2 -2 + -4. ها -2 + 6 چې دی د دې دواړو ساینونه بدل دي. انسی به ماینس شي د غټې انسی ساین بولي. یعنی 6 نه چې 2 لري شي 4 به راشي. 6 غټ دی نو +4 جواب به شي. 2 او 12 چې جمع شي 14 راځي. دلته به پلس او ماینس ضرب وخوري دا به ماینس شي 2 - 2 به شي. او دلته به هم پلس او ماینس ضرب وخوري نو دا به ماینس شي یعنی -2 - 4 به شي. نو AB به برابر شي د 4 14 دا به 2 - 2 شي دا به -2 - 4 شي. نو دې نه څه راځي دې نه +4 راځي. AB به برابر شي دلته موږ 4 ولیکو دلته به 14 ولګو دا به 0 شي او دا به -6 شي. دې ته موږ وایو میټریکس نمبر 1. اوس BA معلومو. BA چې معلومو نو اول به B میټریکس ولګو 1 - 1 2 4 ملټیپلای بای بیا به A میټریکس ولګو -2 3 2 -1. دلته به د B هر رو د A هر کالم سره ضرب وخوري. یعنی BA به برابر شي فرست رو فرست کالم چې ضرب خوري نو 1 به د -2 سره +-1 به د 2 سره ضرب وخوري. بیا فرست رو سیکنډ کالم چې ضرب خوري نو 1 د 3 سره به ضرب وخوري +-1 به د -1 سره ضرب وخوري. بیا سیکنډ رو فرست کالم چې ضرب خوري نو 2 به د -2 سره ضرب وخوري +4 به د 2 سره ضرب وخوري. بیا سیکنډ رو سیکنډ کالم چې ضرب خوري نو 2 به د 3 سره ضرب وخوري +4 به د -1 سره ضرب وخوري. 1 چې د -2 سره ضرب وخوري دی نه -2 راځي. -1 چې د 2 سره ضرب خوري دی نه -2 راځي. دغه شان 3 ملټیپلای بای 1 نه 3 راځي. او ماینس چې ضرب وخوري پلس به شي نو 1 ملټیپلای بای 1 دا به +1 شي. 2 ملټیپلای بای 2 دی نه 4 راځي او دلته پلس دلته ماینس دی نو پلس ملټیپلای بای ماینس از ایکوال ټو ماینس یعنی دی نه به -4 راشي. او 4 ملټیپلای بای 2 نه 8 راځي. دغه شان 2 ملټیپلای بای 3 نه 6 راځي. او 4 چې د -1 سره ضرب خوري دی نه -4 راځي. یعنی BA به برابر شي -2 + -2 3 + 1 -4 + 8 او 6 + -4. یعنی BA به برابر شي -2 به شي دی نه به 4 راشي دا به +4 شي او دا به 6 - 4 شي. دلته پلس او ماینس ضرب وخورل د هغې نه ماینس راغی نو -2 - 2 دې راغی. دغه شان دې ځای کې چې دی 8 او 4 چې دي دا 8 سره پلس ساین دی او د 4 سره ماینس ساین دی. نو ساینونه ډیفرنٹ دي انسی به ماینس شي. د 8 نه چې 4 لر شي دی نه څه راځي دی نه
4 راځي او 8 غټ دی نو پلس 4 بشي. دغه شان دا پلس او ماینس چې ضرب وکړو ماینس 4 دلته ماینس 2 او ماینس 2 چې دی نه به ماینس 4 راشي بی ای به برابر شي دا به ماینس 4 شي. دلته ساینونه یو شان دي ان سی جمع کیږي پلس 4 پلس 4 خپل پځې او د چې نه چې 4 راشي دی نه 2 راځي. دلته موږ د بره از ایکوال ټو 2 چې لیکل دی د بی ای ته دا لږه غلطي شوې ده. دا بی ای چې کوم میټرکس راغی دا موږ سره څه شو میټرکس نمبر 2 شو. که موږ د میټرکس 1 ته وګورو او میټرکس 2 ته وګورو نو دا سری دا یو شان نه دي چې یو شان نه دي لہذا ای بی د بی ای نه دی برابر یعنی from 1 and 2 as 1 is not equal to 2 1 د 2 نه دی برابر therefore موږ دا ویلی شو ای بی is not equal to بی ای.